من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما. Welcome to my channel Shafiq Education Academy. خو ماشومانو ته تاسو ته پته ده چې د دې نن سبا ډیجیټل دور دی، ټول څیزونه آنلاین دي، داسې ټیچینګ هم آنلاین شوی دی. او د دې چینل رغېدو مقصد زما دا و چې یاره ډېر ماشومان داسې دي چې په ریموټ ایریا کې پاتې کېږي، هغو ته هلته د اکاډمیانو سهولتونه نشته، یا څه داسې ماشومان دي چې هغو ته فاینانشل پرابلمس دي، هغو سره دومره پیسې نشته چې هغه اکاډمیانو ته لاړ شي او هلته فیسونه ادا کړي او ځان ته ټیوشن ویوشن یا دا مینیج کړي. چونکې دې لپاره ما دا سوچ وکړو چې زه به یو چینل کې اپلوډ کړم، څه چې زما سکل دی هغه دلته کې تاسو ته په یوټیوب په چینل باندې به تاسو ته زوراولم. په دې چینل کې به موږ زیات کوشش کوو چې تاسو ته به د میټرک چې کوم کورس دی د میتھمیټکس او فزکس، موږ به کوشش دا کوو چې تاسو ته هغه دلته کې موږ ټیچ کړو او تاسو هغه دلته کې وګورئ. ما تاسو ته ریکویسټ دی چې موږ دا چینل چونکې نوی دی، د دې د ګرو دپاره به تاسو سپورټ ماته ضرورت وي چې تاسو څومره زموږ سپورټ کوئ دونه موږ ستاسو دپاره نور ویډیوګانې هلته کې هم کمپوز کوو او راولو به یې. اول موږ دلته کې د میټرک په کورس باندې شروع کړو، د میتھمیټکس باندې. فی الحال موږ نن د 9 د میتھس سټارټ اخلو چې هغه تاسو د اولنی چپټر د 9 په میتھس کې چې کوم دی هغه میټریسز دي. میټریسز څه شی دی؟ لومړی موږ دا په میټریکس یو میټریکس ته زموږ سره میټریکس وایي او د دې فلورل چې کوم دي که نه هغې ته بیا موږ میټریسز وایو. میټریکس دا دی چې کله زموږ سره فیګر په ریکټینګل د بریکټ کې په یو خاص ترتیب ولیکو نو دغه ترتیب ته موږ ځان څه وایو؟ میټریکس وایو. لکه فار ایگزامپل موږ دا بریکټ سټارټ وکړو چې تاسو ځان ریکټینګل د بریکټ وایي او په دې کې دننه تاسو څه فیګر ولیکئ، که تاسو پکې سنګل فیګر لیکئ یا تاسو په کتابونو کې مختلف یا داسې موږ ځان یو دوه فیګر ولیکو هاریزنټل فارم کې، یا داسې دوه فارم موږ ځان ولیکو چې په ورټیکل فارم کې، یا موږ داسې څلور ایلیمنټ په دې کې دننه هم لیکلی شو. داسې د دې دا موږ شپږ کولی نه کولی داسې هم شو لکه ډیولپ کولی شو. استادو په کتاب کې د دغه 3x3 پورې تقریبا جوړ شوي دي. یا داسې موږ دا ایلیمنټس ځان ولیکو، یا موږ داسې په دې کې 9 ایلیمنټس ځان راولو. دا ستاسو په کتاب کې د میټرس مختلف فارمز دي، دا مختلف فارم کې موږ دا میټرس ولیکل، دا څه کې اپلیکیبل دي. اوس موږ څه وی چې میټرس څه شی دی؟ موږ وایي د ارینجمنټ اف فیګر اینڈ ریکټینګولر بریکټس. دا ریکټینګولر په دې کې موږ یو خاص ترتیب یا د څه ولیکل یا موږ دوی څه یو بند په فاصله باندې یا د موږ ولاړې ولیکلې، دا ټول چې کوم دي ترتیب ته موږ سره سوې دا زموږ سره میټرس دی. هر میټرس کې بنیادی توګه زموږ سره دوه سیزونه دي. افراد کې میټرس کې موږ دا یو میټرس ته لیټ سپوز زموږ سره 1 2 4 5 دی، نو په هر میټرس زموږ سره مشتمل په رو باندې او په کالم باندې. نو دا د هاریزنټل چې کومي کنه دا زموږ سره روګانی دې ته موږ ځان سوې دا به زموږ سره روي، او دا ورټیکل چې زموږ سره چې کومي کنه دا به زموږ سره صحیح دا دواړه چې کومي دا به کالمي. نو په هر میټرس به زموږ سره په رو او په کالم باندې مشتمل دي. ایون دا کاغذ سنگل ایلیمنټس ولې نه. اوس دا سنگل ایلیمنټس ته پاره دا زموږ سره موږ 50 لیکل دی، خو دا په رو فارم کې دی او دلته کې زموږ سره دا کالم دی. په دې کې زموږ سره دا یو رو د خو کالمونه په دې کې دلته کې دوه راغلي، دغه کې په دې کې زموږ سره روګای دوه دي خو کالمونه یو دی. دلته کې موږ روګانې زموږ سره راغلي او دوه راغلي خو کالمونه زموږ سره څو دي؟ درې دي. دلته کې روګانې زموږ سره دوه دي نو کالمونه هم دوه دي. دلته کې روګانې بیا درې شو دي یو دوه درې دي لیکن کالمونه زموږ سره دوه دي، او دلته کې روګانې هم زموږ سره درې دي ولې کالمونه زموږ سره هم درې دي. نو په هر میټرس کې چې موږ دې پوه چې رو کې صحیح دا رو او په کالم باندې مشتمل دي. اګه هر یو ایلیمنټ یو ایلیمنټ کې او کډې ایلیمنټس په کې لیکل کېږي. بیا دنه چې په دې کې هم دا ایلیمنټس موږ ولیکل دا ټول زموږ صحیح دي د باندې ایلیمنټس حسابېږي. دا صحیح دا د دې میټرس کې چې کومي دا د ایلیمنټس دي، ټیک ټول دا د ایلیمنټس دي. دا 1 2 6 یا 7 5 6 ته یا 4 5 1 دا وغیرہ دا د ایلیمنټس دي. اوس یو میټرس چې کوم دی موږ د خو ډیفاین کو دلته کې بیا د دې زموږ سره مختلف ټایپس دي. تاسو په کتاب کې دلته کې تاسو کله ونې سره تاسو په دې کې کوم سکوير میټرس دي، کوم ریکټینګولر میټرس دي. بیا زموږ سره د سیم میټرسونه غواړي چې په هغه کې زموږ سره د روګانو او د کالمونو تعداد صحیح یو شان وي. دا زموږ سره میټرس ماولي کو دا دا یو میټرس دی. کوم وګورو غواړي په دې کې په دې میټرس کې په دې میټرس کې دا زموږ سره یو دوه درې دا درې په دې کې سره رالو، دا درې په دې کې زموږ سره روګانې رالو، روز رالو، روز پکې څو رالو؟ 3 رالو. کله دې موږ ورغنه په دې میټرس کې زموږ سره کالمونه دي، دا کالمونه زموږ سره څو رالو؟ نو کالمز په دې کې هم 3 رالو. نو دې مطلب دا چې په دې کې زموږ سره روز او کالم سری دا یو شان دي. نو په یو میټرس کې زموږ سره د سیو چې زموږ سره په دې کې د روګانو او د کالمونو تعداد برابر نو دا به زموږ سره صحیح دا به سکوير میټرس دي.
دا به سکویر میټرکس وي او که چیرې د دې الټو عملو لکه مطلب دا چې موږ سره سو روګانې او کالمونه زموږ سره په خپلو کې برابر نه نو بیا به زموږ سره هغه ریکټینګولر میټرکس وي لکه اوس که په دې کې موږ دا یو رو شوه دا زموږ سره بله رو شوه نو روګانې خو زموږ سره دوه دي په دې کې او که زموږ وجو کالمونه سو دي نو کالم ته کې 1 2 3 دي کالمونه زموږ سره په دې کې 3 دي نو ډیفینیټلی موږ داسې ویلی شو چې زموږ سره د روګانو او کالمونو تعداد زموږ سره برابر نه دی نو چې برابر نه وي نو دی زموږ د سکویر میټرکس دا به زموږ سره صحیح دا به زموږ سره ریکټینګولر میټرکس وي دا به ریکټینګولر میټرکس وي چې یو موږ ته دا چې یاره موږ سکویر او ریکټینګولر میټرکس څه ته وایو دا صرف په دې ډیفاین کېږي چې یاره موږ روګان او کالمون کاونټ کو او که فرض که دا زموږ سره سیم راتلو یو شان راتلو دا به سکویر میټرکس وي او که چېرې دا زموږ سره مختلف وو نو بیا به زموږ سره صحیح دا به ریکټینګولر میټرکس وي اوس د دې نه بیا اټ کر موږ ځو چې یاره زموږ سره په دې میټرکس کې یو بنیادي څیز دی چې هغې ته موږ څه وایو آرډر وایو یا ډایمنشنز وایو چې اوس په موږ د میټرکس آرډر یا ډایمنشن څنګه کیلکولیټ کوو معلومه وایي نو دلته زموږ سره وي چې هغې ته موږ یاره آرډر ورته وایو یا ورته ډایمنشن وایو آرډر اف ا میټرکس دا به زموږ سره همیشه برابري د روز ملټیپلایډ کالم او دا ملټیپلایډ ساين چې کوم دی دا ملټیپلایډ نو بلکې دا به موږ وایو بای دا بای دی ٹھیک شو لکه اوس فار ایگزامپل زموږ سره دغه میټرکس دی هغې کې زموږ سره داسې ایلیمنټس چې 2 5 دی 7 دی او دلته کې 6 شو 7 شو 8 شو دا یو میټرکس دی دا میټرکس لیټ سپوز کوم میټرکس دی دا میټرکس ا دی اوس ماته وشي چې واټ از د ډایمنشن اف دس میټرکس نو دې ډایمنشن موږ څنګه معلومو یا آرډر به څنګه معلومو نو دغه زموږ سره دغه چې موږ وایو چې آرډر اف میټرکس ا بیا به څنګه د خپل فارمولو کې رو بای کالم نو په دې کې اوس روګانې شو یا به کاونټ کوو نو روګانې زموږ سره یو شوه دا زموږ سره دوه شوې نو د روز په ځای به زموږ سره راځي 2 به راشي دا بای په خپل ځای باندې ولګېدو او دا زموږ سره کالمز دي نو دا به زموږ سره راځي دا 3 کالمونه دي دا 3 راغی نو موږ دا وایو چې دا میټرکس زموږ سره دا with respect to order موږ دا خبره کولی شو دا زموږ سره 2/3 میټرکس دی نو که هر میټرکس موږ معلومو د هغې اډر معلومو نو به زموږ سره دا یو روز دی چې په دې موږ معلومو چې رو بای کالم روګانې به کاونټ کوو لوړه به هغه ولګو بیا بای به ولګو بیا د هغې نه پس به کالمونه کاونټ کوو کالمونه به ولګو دا به ولګو بل د دې اډر او یا د ډایمنشن کار څه دی یا دا ماله په سهل فرق کولی شي نو دا موږ دا وایو چې موږ څونه میټرکسونه دلته ولیکي لکه لیټ سپوز ما دلته کې دا میټرکس ولیکو یو میټرکس ما ولیکو فرض کړه دغه ا راغلی فار ایگزامپل دا زما سره بی میټرکس زموږ سره راغی په دې کې ما 2 دی 4 دی 5 دی 6 دی ولیکو او دې پر بل میټرکس ما سی میټرکس ولیکو 5 کې ما ولیکو 1 دی 7 دی 8 دی او 2 دی 9 دی 5 دی یا دغه رنګ ما ځان یو بل میټرکس ولیکو ډی ولیکو 5 کې 2 ولیکو 1 دی 0 5 دی نو لیټ سپوز دا زما سره څلور میټرکسونه شو دا ا شو دا بی شو دا سی شو دا ډی شو خو زه اوس وایم دویم چې یاره په دې کې کم میټرکسونه د یو بل سره پلس کېدی شي د ایډیشن موږ ګورو یا موږ د دې سبټریکشن ګورو نو دا یاد ساتئ چې هر میټرکس د بل میټرکس سره نه پلس کېدی شي او نه ماینس کېدی شي بلکې چې پلس کېږي ماینس کېږي نو زموږ سره یو ټول دی چې په هغې په بیس موږ دا خبره کولی شي دا پلانکې میټرکس د پلانکې سره پلس کېدی شي یا پلانکې د پلانکې نه ماینس کېدی شي نو هغه هم سره دا اډر دی دا اډر ماته دا ښیي چې دا میټرکس د پلانکې سره پلس کېدی شي کله چې سو مینی میټرکس زموږ سره دا اډرونه سیم ول اډر یو شان مطلب 2/3 او 2/3 سره اډ کېدی شي کدی زموږ سره 2/2 2/2 سره اډ کېدی شي 1/2 1/2 سره اډ کېدی شي چې اډر یې سیم یا د یو سره اډ کېدی شي دا یو بل سبټریکټ کېدی شي او کارونه ډیفرنټ نو موږ وایو دا یو سره پلس کېدی شي اوس سره ماته وایي ته دا ا او بی پلس کولای شي موږ ته وایي چې ا پلس بی چې کوم دی دا ته 8 کا نو موږ دې ته وایو چې ا ته موږ وګورو دا ا اډر سره دا خو 2/3 دی او بی ته چې کوم دی بی اډر سره غل دا خو 2/2 دی نو د دې اډرونه مختلف دي ځکه د روګانې سو دي 2 دي په دې کالمونو سو دي 2 دي دا 2/2 شو لکه رو او کالمونو موږ اډر څه ته وایو اډر خو موږ دې ته وایو چې موږ اسمار کو چې په دې کې زموږ سره روګانې سو دي او په دې کې موږ کالمونه سو دي نو په دې کې روګانې هم 2 دي په دې کالمونو هم دي دا 2/2 شو او دا سره راغلی دا 2/3 راغلی چې دا 2/2 او 2/3 یو بل سری دا دوی باندې ټوټلی ډیفرنٹ دي نو موږ دا ویلی شو چې دا ا او بی پلس کېدی شي نو موږ ورته چې نو the a plus b cannot be added سره موږ ته وایي چې وای ولې موږ وایي because their order is different the addition subtraction لپاره order same پکار دی چې دا order ډیفرنټ پلس کېدی شي نو موږ وایي دا a بیا چا سره پلس کېدی شي نو کوم وګورو دلته کې سی ته وګورو دا سی میټرکس ته په دې کې زموږ سره روګانې سو دي 2 دي په دې کې کالمونه سو دي 3 دي نو کوم وګورو د دې order به یو شان کېدی شي دا هغې سره ولې order زموږ سره راځي دا order 2 روګانې شوې او کالمونه پکې سره رالو 3 رالو دا 2/3 شو دا 2/3 دی نو موږ وایي ا او سی پلس کېدی شي دا دواړه پلس کېدی شي نو موږ ورته وایو چې نو
دا A چا سره پلس کېدای شي موږ وایو A پلس کېدای شي د C سره د دې د ایډیشنز کېدای شي دغه رنګه B چا سره پلس کېدای شي B د A سره خو نشو کېدای خو B د C سره هم نشي کېدای ولې د دې اډر 2/2 دی دا 2/3 دی او کوم دې کو D ته وګورو د D اډر سره دې کې موږ سره وګانې سوري 2 دي په دې کالمونو زموږ سره سوري 2 دي وشو کې موږ دا ویل شو چې دوه اډر سیم دی دا میټرس سره دا 2/2 دی نو د دې میټرس اډر چې کوم دی دا هم زموږ سره 2/2 دی دا زموږ سره 2/2 دی لہذا دا 2/2 میټرس دی دا 2/2 میټرس دی نو موږ دا ویل شو چې دا B میټرس چې کوم دی دا موږ د A سره D سره پلس کولای شو یا موږ د څه ویل شو چې A میټرس موږ سره د C نه ماینس کولای شو یا C د A نه ماینس کولای شو دغه رنګ موږ B چې کوم دی د D نه ماینس کولای شو یا D د B نه ماینس کولای شو ځکه د ایډیشن او د سپریشن رول یو دی چې دواړه کوم پلس کوو ماینس کوو زموږ سره اډر پکار شي اډر یې سیمي نو دا د یو بل سره پلس کېدی هم شي او دا د یو بل سره ماینس کېدی هم شي مثلا یو پوردا کافی ده امید لرم چې تاسو به دې پوه شئ او که چاته څه پرابلم وي موږ ته به د کمنټس کې تاسو هغه ذکر کولی شئ کوشش کوو چې تاسو ریپلای تاسو درکړو تاسو پوه کړو ثانک یو